د ملکا هم عزیز مکتب بیا یو ځل د شهید په خپل غیږ کې د میلمستیا اعزاز حاصل شو. شهید فضل سید چې په سیاچن کې شهید شوی و بله ورځ په سرکاري اعزاز سره خاورو ته وسپارلی شو. په دې موقع باندې برګیډر عتیق او کرنل صاحب هم موجود و. د علاقې لوی واړه ځوانان ټول تمام ورځ د شهید په انتظار و او تر ماسختن تیر پورې د په جنازې کې او په تمامو سرکاري تقریباتو کې حصه واغسته. شهید فضل سید د بونیر د علاقې امازی د ملکا کلی سره تعلق لاره. شهید درې میاشتې مخکې واده کړی و. د شهید په پسمندګانو کې اته رونه خویندې شامل دي. بیا د ملکا ځمکې فخر کوم په دې خبره باندې چې د شهید درجه حاصله کړله. دین مخکې د شهید جهاد کشمیر جناب خیرالله نور شهید د ملکا د خاورې نه شهید شوی نو نن بیا د ملکا ځمکې د شهید هغه رتبه حاصله کړله. د پاک آرمی یو ځوان چې په سیاچن کې په یو پیخه کې شهید شوی او د هغې کور والا راسره ولاړ دی. دې نه تپوس کوو چې د هغې نوم څه و، هغې کوم ځای کې پاتې کېدل، د هغې وړوکوالی څه و، او د هغې واده ماشومانان د هغې حوالې سره دې نه تپوس کوو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. د ټولو نه اول خو در ته درور د شهادت مبارکي راکوم. الله یې ستاسو مبارک شي. دا راته ووایه چې نوم د ده څه و او څومره وخت کېږي چې آرمی ته راغلی؟ رگی دنم بدل سی دو جی او تقریبا شپک کال بکی یی جی راغره ارمی کې شپک کال کې کی تقریبا شپک کال ما نو هټیم پورا ير دی خا جی د ما ورور دی مشرور می دی تا نه مشرور او زمان مشرور خا جی خا خا او جی او درته وای واده کړ او جی واده اوس کړی تقریبا د لوی اختر نه یو لشل د میاش مخ کې تقریبا خا لکه دوه درې میاش مخ کې واده کړ اوس واده کړی او جی خا جی خا خا او تاسو د سورونه خویندې ټوټل مون خو شکر الحمدلله تقریبا ما نه دغه خدا یو به تقریبا شپږ ترونه د خیره جی جی څلور خويندې دین علاوه ارمې کې بل سوچته نه یی نشته سو خا جی در ته وایا چې د ملک په خاطر باندې د ملک د تحفظ په خاطر باندې تاسو ورو شهید شو دا ډیره غټه د اعزاز خبره ده. بالکل ډیره ده. تاسو تاسو والد صاحب یا ستاغي کور والا اغي سه احساسات دي صدقه دي یره یم په دې باندې په هر کو جی او الله پاک دې موږ لا چې ګم دینو لکه داسې دغه راغي چې موږ په دې آرمی کې لاړ شو دغه کسي جی موږ په دې باندې دوره په هر کو چې یره موږ خپل هم دغه قربانۍ ته تیار یو او که نور هم زموږ ورونه دي یا موږ یو ټول موږ ان شاء الله چې د دې خبرې دغه یو تابعدار یو. جی جی او جی کور کې دغه د ماشومان خو نشته کور والی دي دغه احساسات هغه غم کوي کنه په دغه موقع باندې خلک راځي خوشاله برکلی او د شهیدګۍ باندې باندې خو غم نشه کولی دا خو بس باقي ستاسو رونه چې کوم دي دغه هم جذبه داده چې هغه لاړ شي ټول زموږ د ټول د جذبه ده ان شاء الله د ټول جذبه او جی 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 د نور خلکو ته چې کوم کسان باقی دي د چا جذبه دغه به چنن دی شهید شو در مسلمان دغه دا چې هغه ته شهادت میراو شي د خلکو ته څه پیغام ورکوي خپل طرف نه بدې د خدا پیغام ورکو کنه جی الله پاک شکر الحمدلله مسلمانان پیدا کړیو جی او دا غن رستو چې کندنه بس
دا خوشالی د خدای پاک د ارچا نصیب کی مر خو جو ټوله دنیا مری من بمرو منګم د ساين انسانان یو دا ټوله دنیا له سم مخلوق چولاړ دی دا ټول به ان شاء الله دا بمری جی دې کې شک نشتا جی الله پاک دا کیسه مر هر چاله نصیب کی جی جی کم چې خدای پاک زمون روړ لور کړی جی جی او جی اذن پدی باندې په هر دم په خوشاله جی ایم زو شہزاد علی منگلتانی اسیدن کی ما جی جی او فضل سید سرا ز په یو یونټ کې ما خا جی فضل سید ما او فضل سید یو ځای بردی شو په پېښور کې جی پہلا ملاقات زما فضل سید سرا په پېښور کې وشو خا جی الته برته راغلو جی نو بس الته ملاقات جان پہچانو شو پہلا خمو جان پہچان یو بل سره نو بس الته جان پہچانو شو او یو بل مو پیجندو جی نو بس بیا الله په حکم سره غم برتی شو زم برتی شو ما او یو سنټر ته لاړو ایبټ آباد ته جی نو ایبټ آباد کې مو یو ځای ٹریننگ وکړو جی چې کله زمونږ ٹریننگ مکمل شو نو بیا زمونږ تقسیم کېدو د یونټو نو بیا هغه ویچ یار سیاسي نه چې یو بل نه جدا شو نو بیا زما او دغه یو یونټ ولګېدا او یو یونټ ته لاړو نو درې څلور کاله مونږ یو بل سره داسې لکه د ورونو تیر کړو جی خ انسانو ډیر زبردست انسانو الله والا انسانو تبلیغی سړی وو جی جی هر ټیم به الله ذکر کوو د خو نصیحت پې کوو جی جی نو وای چې یو ځل د سچن ندی راغلی او دوباره تل لړل جذبه سوا سب عام طور ته سره وی روټین کې خبرې کولې شهادت ارمان لري هر سړی یا د جنگ د ملک د دفاع یو جذبه وي په انسان کې داغي سه احساساتو بالکل جی مونږ بچی اکثر کیناستو نو خبرې مو مکولې یو بل سره مو گپ شپ لگاو نو د بوی چې یاره ز په شوق پنه راغلې ما او زما دا اراده و چې ز د ملک او د قوم خدمت کوم او ز د ملک ته پاره د ملک پکار راشم لکه مطلب د ملک د خلکو د ملک ته کوم د قوم او د ملک خدمت کوم لگا په یو شوق سره په یو جذبي سره راغلو نو بیا د سیاچین چې ډیر ګران زی دی ډیر مشکل زی دی د دې د غره غی چانس راغې نو د ماته وی چې یار زه چې زو سیاچین تا ما خو چې یار زما چې د کور داسې مصروفیات داسې دي مطلب رابطه نه کیږي او وادم را روان دی زمونږه او د فضل سید دی واده تقریبا یو ځای نو مې چې یار سوخته دي نه زما مطلب داسې رابطه ما بيتي او لکه مشر نشته سوخ داسې نو مې په دې وجه باندې هغه په یو جوش سره یو جذبي سره غلاړو سیاچین ته وی چې سمرم ګرانی لکه چې زه لکه د ملک او د قوم خدمت وکړم نو غو په یو جذبي سره لاړو سیاچین ته جی سیاچین کې تقریبا بس د درې څلور میاشتې پاتې وې دا راتلو والو جی بس سیاچین دا اٹچمنټ دلو مونږ چې سیالکوټ ته لاړو نو بس دا مونږ اٹچمنټ لاړو لګ ارزي ډیوټه د پاره سیاچین ته خی بس څه خبرو چې پالته مو مطلب دغه مو اخیری دا د ژوند اخیری دغه جی اللہ تعالیٰ ہم سب کو جو ہے وہ اس طرح کی شہادت کی موت نصیب فرمائے اللہ تعالیٰ ہم سب کو جو ہے وہ اس درجے کو عطا کرنے کی جو ہے اس خواہش کی جو ہے تکمیل کے لیے ہم اس تک پہنچنے کے لیے ہمیں جو ہے وہ اللہ تعالیٰ ہمیں یہ سعادت عطا فرمائے اللہ تعالیٰ جو ہے اس شہید کے بدلے اس کے والد اس کی والدہ اس کے جو ہے تمام رشتہ دار ان سب کو جو ہے اللہ تعالیٰ جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے اور ہمیں اپنے وطن کا جو ہے اس کی حفاظت کرنے کی اور اس کی خدمت کرنے کی اور اپنے لوگوں کی خدمت کرنے کا جذبہ عطا فرمائے بہت شکریہ کئیو طرف تا خلق پمل کے بیغم خوب کبھی نبل طرف تا دغه بیغم خوب شاتا د پاکستان د آرمی د ځوانانو قربانی دی چې په بارډر باندې دی نہ موسم ته ګوري نہ حالات ته ګوري او نہ خپل ځان ته کدا ځان ضرورت راغلې نو خپل ځان قرباني ورکړل او کدا مال ضرورت راغلې نو د مال قرباني ورکړل الله تعالی دې دغه شهید شهادت قبول کې ولاد رجی دی ورکی او دغه جذبه چې هغه د کور والو دا د هغه د نورو رونو دا چې په ملک باندې یو باز هغه نه ټول رونه او ټول مال او جان او تن درې واړه قربان دي وطن نیوز لپاره دا خان جانان ملک.